Assalamu alaikum dear viewers, this is Muhammad Kamil Khan. You will be at the program Catch It Sara PSL Special Transmission. Katun ko match khud de zyad zabardast rawan de aw lak khondam da de PSL che gura 148 runs usual low total warta zoya mazaka che Sharja ban kam de sahi da aw us che dino Lahore um trouble ki de agam gear de Rizwan Umar Akmal pakis pan maujood de nan jama da kam player kari che bas score ki agam da kari Umar Akmal lak agada se player de che agam past game chidan pa pakistan mein se matches gutli di aur khakha matches bhi gutli even last mppl game de match do chidan re zabardast raad wale bachani katli kho ma katli de re zabardast match raad 73 74 runs something this ikalu a match raad wale khuna nam mata da silegi khair zo sir prediction kare lesham noral ta kitchen perform kawal na kawal ada hui kar de den alawa nan program re zat special le awaj ada chil legendary player chide kam superstar pakistan shahid afridi chidan agar retirement agar se de international career na او چنو زم سر څنګه لا شو کې ویلی وسم چې کیدی شي دی بیا واپس کم بیک کی خو چې کده دا خبره کړی نو موږ هم دا خبره قدر کړی دی او هغه ته یو ریبیوټ ورکو دا ای وی ټی چینل ز طرف نه ان شاء الله هم تاسو ګوره خدای سي ما خو چې کله کتو په ټیم کې الیکشن ته اړه مې خپه شو ایون زمګه اسسټنټ پروڈیوسر سیف سیف دی حیدر سیف هغه چې دا خبره کوله چې مال خو جړا را لنه مورته یار تم افریدی بس وړه را دی والدې شاید افریدی دا مې خبره نه ده پلیکس کې پرفارم کوي زلمی طرف نه بلوبي کی ابل خبره چې سیم دا خبره کړې چې بل پیری په کراچۍ کې خو ګورو به چې سکیږي زبا انټروډوس کوم خپل ګیسټ خپل پینل اسیم دی چې کوم په پیله پروگرام کې او په کارم سیم زګ چې بیا کیمستري برابرې لکه جو بیا نوې ګیسټ راشي لکه شان دی معمولی کیمستري ډیسټرب شي دا سره دا انټروډکشن دوباره کول پکاري ډېر ډېر خبرې دوباره کول پکاري خو چې کومه خبره په فش شو کې شوې دي اوبه مونږه دوباره نکو او مخکې وځو میچ پر ډیسکس کوو سبب کې اف دی دوه ځکه اف هم دی آی کې ان شاء الله تاسو لمغه ډیفرنٹ پیکیجز راوړو پر ډیفرنٹ پلیئرز به خبرې کوو تاسو کالز بخلو خو اول دادا چې زه خپل انټروډوس کوم خپل ګیسټ او سره خپل پینل چې کوم دی به دوه انټروډوس کول غواړم سره قاضی شفیق لالا ناسې په دې پروګرام کې ډیره مهرباني لالا او ډیر مزیدار هودي دی اچولې ډیره مهرباني لاندې بلیک او بره ګری لکه دې ته کم کلر وي سٹیل ګری سٹیل ګری یس بالکل ګری ډیر خخ کړی لالا ډیره مننه او بل چې زموږ کم پلیئر موږ سره ناسې ټیسټ کرکټر هغه هم ډیر چې نو بلش بلش کیږي لګیا دی ډیر ښه سخت کاری لګیا دی زه چې چا خبر کوم هغه دی عمران خان او د عمران خان نه سبا ډیر تعریف روان دي په سوشل میډیا باندې جان شان شوی دی خو کور کې سو خبر شو لکه مطلب کمنټس کیږي مونږ خلک ته پوسټ کیږي نه وجنه اوس دا خلک ټول ایمي وي عمران خو تاسو ګړو وینا نه موږ ته دا شارټ شارټ مونږ ورته مال یار خامخا زموږ هم مارکیټ ته ځي خو مخرب ویلکم ټو دا شو عمران ترالې زموږ د پروګرام ته خبرونه ډېر خو ډېر ښه ډېر مهرباني خوشاله اوسه بدغه یو بل تعریفونه وکړو کار بچلی او شو بچلی دغه نه شي امو سره په پروګرام کې ناسه سم چې هغه هینډ فریم ځان ته خېدی پته نه چې سیو ریدل ته پوسټ پدې کو اسی به سم اوریدل پدې هینډ فریم باندې میچ کمنټری میچ کمنټری ګوره کړه ګیسټ دی هی از ورید اباوت یو نو اس پوزیشن چې خامخا سره سبو وېما دا سه چې هوم ورک پکار ده هوم ورک پکار ده خامخا موږ دې اپریشیټ کوو سم بای تاسو ته هوم ورک کوم نه کې یو لایک ان اوپن بک فور کرکټ نو اوپن بک خو بیا د سه خطرناک کوېشن به دې کړي موږ له بده خلاصې کړي شو بس کو اغا لالا ما پوي لالا ما پوي چې کوېشن چې دې کنا کوېشن خطرناک نه کې ټیک شو زوته نو لالا بالکل نه کومه لالا چې کل نه کله وکوا بیا پروگرام په زبا خیر ری خو بیا هم لکه ډیر کم داسې زه لالا سره مشوره کوم ځکه زما کو هوست ته مونږ 250 اپیسوډ وکړل یو زمو کړی دی یو بسره په خامه کیمستري ساتو کوم کوارډینیشن یو بسره ساتو لالا میچ روان دی او ډیر زبردست روان دی او ما ته داسې ښکاری چې بیا د کرنچ میچ توقع ده څنګه پرون ناس ټول په ام سی آر کې او د عثمان بولینګ غوډه چغې مو سره والی نن ما ته بیا قشنده میچ کړی بالکل شانتي لګي خو کامل لکدار چې دوه کې سپلیئر ځاسي جا بالکل ځان نه اپلای کړي مې کله مې وداسې عجیب غوند کې شاټ هوالو چې لکه دومره لوی پلیئر نه بیا داسې شاټ نه جوړېدل ډېر لکه میډیا کور غوند کې شاټ هغه جوړ کو لکه دومره لوی پلیئر او بیا دومره اساني سره وکټ ور کوي دا لکه سوچ جوړ ته پکار دی او بل دا چې رنځ غو تیو کو لکه کې زیات د پاکستانی او دو ینګسترز او ته بیټینګ ډیر زبردست وکړو یعنی او ډیر خراب وو لاهور چې کم دغه اسلام آباد والا هغه پوزیشن ډیر مشکله سديزي تر هغه لیدې خدا قرآن شي زم شي خو آسان باندې چی سکي مشکلات به وي صحیح عمران مې چوالې سره وسوي نو مې شومانه ده کړه کامل نن بالکل بيزي ما چرته تلې لاړه مو بس بیا چرته لاړې کور ته لاړه مو بس نو ټیم دونه ملاو نشو خو زبرته پوزیشن هم د میچ کنه پوزیشن راته وینم بیا وته 147 ها هغه اسلام آباد اوس 42 سمثینګ وچ یار دریو ټو اسلام آباد تر په خو
لکه زبدا ویم چې عمر اکمل او رضوان په کریس لا دي سکور دا مر دیم نه خو بیا هم چې دینو لکه ټربل کې نو هلته اوورځو لږ تاسو نه بیا لا دا صحیح خبره وکړه چې میچ بیا 50-50 دی او چې 3 اوټ دي او 42 رنز دي او اوورځ هم شوي دي او مکلم هم اوټ شوی دی نو بیا 50-50 روان دی میچ. یاره مکلم راووته بیټنګ ته کم ټایم چې بیټنګ یاره سمی ورته داسې لاین نیولی و یو بال یې ډېر غلط وکړ نو بال یې وکړو چې خپل یې رنز ورکړ مکلم دې بال نه شوالې اب هر بال هغه چې به کوم طرف ته مومنټ کوو هغه طرف ته سره بال هم واپسې ورتلو که نه نو کمنټیټرز هم وایي چې یاره دا مکلم خو بیخي ګیر کړی دی سمی ٹھیک شو او د هغې نه پس نه هغه څنګه لاله وکټې څنګه ترو کړه ٹھیک ده کامیلا خو پاکستان کې ټیلنټ ډېر زیات دی که نه ګوره نو دا شهاب شاداب هلک دی مثال کې که نه هغه څنګه بالنګ کوي ما اوس دغه وکړو تو په دې نیټ باندې ستا په یو اوټ کړی هم دی یانګسټر دی نو لکه اوس کریس ګیل شو یا مکولم شو څنګه چې سټارټ کې مونږ ویل چې یار کمی کمی سامعی را روانې دي خو هغه شان دغه مونږ لرا نه خوله چې څنګه مونږ ویل چې یار پرون چې اوس دا فریتی بیټنګ مونږ انجای کوو ابرود هم د پیټرسن انجای کوو چې داسې مې یو میچ کې د یو کس بیټنګ انجای کوله نو لږ سور به کولی خو چې کم غټ پلیران یې مونږ ورته ناست یو نو انفارچونیټي څه کوي نو او الله دې وکړي چې مخکې وچلېږي یار الله دې کوي. یاسین بھائی څه ویل به غواړې د میچ حوالے سره لاهور تاسو فیورټ کړو؟ یا زما خو سم فیورټ ته تاسو د سمی خبرو کړو سمی پرون مین اف دی میچ شو پرون کا ډے بیفور نو هغه سره انسان ډیر کانفیډنس راشي او ایل خپل غز د کټ بار په ځان باندې نورم راشي خو معلوم شوه بولر د خو په وجود هم چې هغه کم بولینګ کولو نه وجه دا و چې هغه کانفیډنس لیول ډیر های او لکشان ته دا اوس لګیا دی سوینګ وینګ کیږي لګیا دی موسچر اډوانټیج دی خو زما په خیال چې میچ په کلوز زی 20 اور پورې به زی خو ګټي به انشاء الله زما په خیال چې لاهوریان اسه د لوی انشاء الله دې سره وي نو خدای کې وانت کوټا اسه د سوري دا کلندر لاهور کلندر اصل کې زموږ فول ټایم زموږ په خلوه نه کوټه ای تعویرا ته یې په یو کسره ته چې یار عمر ګل وژنه هلو عمر ګل ټیک شه عمر ګل نه احمد شهزاد دی خو بیا هم هغه هلته کې هغه ټیم سپیریټ کاری او فایټ کاری دی وژنه موږ کوټه ګلیډیټر کې نیو خو د پېښور په کار چې پېښور سپورټ کو خو چرته چې تاسو یو جست کاری او ته فالو کې کنه بالکل یو وکټ بل کتونکو پریوته دی او سکور چې دی او دی اوس 69/4 او رضوان چې دی نو هغه واپس پویلین ته تللی دی دا ځکه ما پسې په دې فیسبوک کې هم چا په ټایم لاین راته پوسټ کړی دی یقین کې وشي رضوان نه مایره رضوان پرفارمنس سره زما اوسه کار دی تاسو ما سره په کرا گیره ویلا او کامل زه په یی کې یو شی باندې پوینه شو فخر دو ولې بیا لاندې را لګلې فخر په اوپن باندې خسټ او رنز مولا کول سټارټ مولا خور کولو نو دا سریزن شوی چې هغه نن ون ډاون راغلی دی د هغې د وجې ورته پرابلم هلته هغې بیا وکټ هم ترو شوی ترو کړی دی یا اوټ شوی دی مو نه دی لیدلی میچ نو دا شی دی چې کامل لکه آسانه نه ده دا وکټ دومره به آسانی سره به دا رنځونه کړي خو دا یو شی باندې مونږ له خوشحالي شوه چې اسلام آباد سه یانګسټرز له چانس ورکړو هغه لوور دی ډاون ډېر ښه بیټنګ کړی دی دا ګینې دا رنځ به دلته نوی راغلی ډېر ښه بیټنګ شوی دی په ریورس باندې سکسز لګېدلی دي ریورس باندې سکسز لګېدلی دي سیده لګېدلی دي نو ډېر لکه شاداب دی زما خیال چې لاله شاداب څنګه تاسو وویل دلته ما یو بل پلیئر خبر کړو د عمر اکمل هغه دومره زبردست بیټنګ شروع کړی دی لاله چې لکه شاته اور کې وکټ لاړه د رضوان خو د هغې نه باوجود هم جنه هغه احمد بټ لا په اور کې یو چکا دو چوکې یو چکا بالکل کیپیبل دی ګوره یو شی دی کامل یو خبره دا ده چې ګوره دا اوس یو مارکیټ دی دې مارکیټ کې به ته ښه ځان پوره ساتې دلته بالکل 19-20 نه چلیږي دا د عمران دی ګوره لکه را روان ټورنمنټ دومره نږدې نه دی خو که د دې ته محنت وګورې ته پته چې دا زه به سبا اکسپوز کېږم نو د دو د هر یو پلیئر کو د عمر اکمل ته ویټ راوالي نو کم سه کم 20 کې جي ویټ دا اکسټرا ځان سره ګرځي نو د دو د وجه ریفلیکسس کې فرق راځي نو دو لکه هغه رنګه ټایم نه ورکې یا د کرکټ ته سب پرابلم دی او ولې نور سیزونه کې انوالو کېږي دونه عزت هم ورته ملاویږي پیسه هم ورته ملاویږي یعنی ټیلنټ کې د هغې څه کمی دی ټیلنټ کې خو هېڅ د چا شک نشته چې دا کم سړی هم راولې نو هغې به درته دونه چې عمر اکمل کې څه شي کمی شته عمران کمنټیټرز دا وایي چې یاره نن ورځ د عمر اکمل چې هغه شو کې چې هغه کم کلاس والا بیټسمین دی ته څومره ایګري کېدل کمنټیټر سره نو بالکل کامل هغه کړی دي پاکستان هم کړی دي ډومیسټک هم کړی دي او په بار لیګونو کې هم کړی دي خو فتح نه چې وایي اوټ آف فارم دی آسټریلیا کې هم د پرفارمنسونه شو دلته هم چې کم دی نو لکه 85 دانې دي کړي که نه بیسټ 40 دی که صحیح کړی دی او دا څلورم پنځم میچ دی نو زه خو مونږ خو بار بار دا وایو که لالا دی که زه مونږ وایو چې یار
باراني پلیئر خو دې رنځو کې خو چې زمون د خپل چې کوم دی الله دې په دې باندې رنځو کې چې یار مخکې زمون ټور را روان دي چمپیون ټرافی را روانه چرته و الله دې نه کې چې مونږ د ویسټ انډیز نه سیریز ونه بیرو کوم لا غو نه میش نیمو بیرو نو مخ به چې کوم دی بیا کوالیفاینګ راوند کوو زمون د عرفان ال راوندر دې څنګه نو الله فاس بازار دې مثال کې و دای لا و نه د ما په ډومېسټک کې ډېر کم نه دی په 20 کې چې کم دی دا په ډومېسټک 20 کې دا ما نه دی دی لري ما دا دې لاهور قرندر چې کم دی نه دریاب دې زما په خیال ها ډر یار لا بیټینګ لري ستې اوسه لکه سلور اوټ یو بیټینګ لري ستې دا مونږ په بیټینګ چته نه دی دی خدایم چته غریب چته فیکټری میکشن رانی ولې دی لکه غریب الک دی نو د دې لکه ټورنمنټونو دا फायदा چې ته ګور ما ز چې څنګه تاسو هم ته ګرځا تاسو په پلیئرز ملاویږي اوس هغه چې را لکه مود کو تاسو خیال کړی فکر کړی مود سه نظر یو سټیټمنټ کړو چې روان سټیټمنټ راته وای خو د دې وخت کې تون کو یو ورکوټه غونډه ما بیا د لاست سټیټمنټ اورو ویلکم بیک کتونکو او مو سره دلته کې یو میسج راغلی دی وی چې دا به موږ د لالا نه تپوسو کې خامخا په دې پروګرام کې او زرم چې دا میسج به بعد کې تپوسو کې خلالا یو سټیټمنټ ویلو ټیشو نو هغه سټیټمنټ باندې لالا لالا خبرو کې تاسو لالا سټیټمنټ باندې لالا خبرو کې د زر کو متاسف فکر کړی نو سټیټمنټ یې ورکو چې را روان لسو کالو کې د پاکستان ټیم جوړېدل چې دی ا مشکل دی ولې چې دمر نه دی نه ټالنت نشته دی خو چې بیا کله دو لاور کلندر جاین کو نو بیا یو سرټن هغه خپل یو سټیټمنټ چینج کړ چې پاکستان کې هنر ډېر زبردست ټیلنټ دی ولې چې کومه خبره زه کوم دو بار وتل دی به ارزي کې چې راوتی دی بار زی په زی ټرایلز کړی دی زی په زی علاقان لیدلې دي نو دغه یو فاین د کوم چې جونیئر تاسو ګوري کنه دا دغه پروسس نه دا وتل دی ځکه زه تاسو وایم چې ګوره لکه ایسوېشن زی او دادی دلته ډېر مسلې دي پرابلمز دي لکه کو سوګوي چې 100% به سوکارو کې مشکله ده خو دلته دا مسله په کې نه راځي چې د کلب سره تعلق دی او د دې سم مسله ده د ریجن سره مسله نو دا د سټیټ فارورډ ته ګوګور استا سر ګنان دی آی خو ماشاالله دومره لوی پلیران دي 220 نو فاینډ په کړه ده په کار کړي دا د نن په ټیم کې لګیا دي صحیح او دا یو عمران سکور چې دی 69 په 4 لکه واتسن چې بولینګ لراغنه بیک ټو بیک دو بالر ډاٹس لکه زم چې د هر بول سره چې زم کتون کی خبرې کی ٹھیک ده نو عرفان حواله سره چې نو سویل غواړي نو کامل او خیدیش نو دیکھ سوري بالکل چې نو واتسن چې دی هغه عمر اکمل نورنس او محمد عرفان چې دی نو هغه اوټ شو محمد عرفان پلیز کنفرم کې محمد عرفان دی محمد عرفان چې دی هغه اوټ شو محمد عرفان اوټ شو کامل ما خو دا بیٹنګ چرته نه دی لیدلې هو کېدی شي چې بال مال کوي چکه مکی وای نو ذکر علی گله چې ازا به یو چانس په واخلو کچرته لګ پریشر کم کیو دو درې چکی مکی ولګي او هغه خو ما ور شو پنځه او شو وسو مې چې کم دینو د اسلام اباد طرف ته روان ده نو اوس ګورو چې مخکې سې کې کرکټ د ایسم پکې نشي ویل 2020 فارمټ ده شارټ هر څه پکې کې دی شي صحیح کومر اکمل یا د بل لاسې پلیئر بشاتی ما خو خیر سکواډ نه دی کتلې او ک پارټنرشپ وشي اسم سکور چې دینو هغه ماغه دی او بل وکټم لاړه خیر اصل کې چې عمر کم سمره 20 بالو باندې 32 کړي دی او هغه لګیا دی ټیک لګیا دی کدی خو ته ور سره یو نیم لکه دا خو زما په خیال دی اساس یو پنچ هټر ټایپ شیز را لګلو ما ته خدا نه لګي چې دا بس ریکګنایز بیټسمن یا راونډر نه لګي ریسک په غشتو چیرې یو اوور ک دوه مونږ ته یو ایکسترا 10-15 ملاو شي نو هغه شی بس لو شي خو دې سره اوسم بیټینګ شته ده په کار ده چې دا میچ خو غټي ک دې ځکه کوم دا پرګدی نو بیا دا دومره انویسټمنت او دا چې کم دی پورا د درې سلور میاشتې مدثر نظر او عاقب جاوید چې کوم هغه ټیلنټ هانس کړو نو هغه خاص بیا لکه زایت لیدي اساس صرف ریټایرمنت کړه ده او کرکټ نه دی هایټ کړه نو اوس لیټ سی خو آی هوپ چې لاوریان با میچ وګټي مشکل سره به خو لګي چې وګټي کتن کو پی ایس ایل خبره روانه دي څنګه چې موږ تاسو ته پرامیس کړو چې ان شاء الله په دې پروګرام کې به چې موږ تاسو ته خایو شاید افریدی چې پاکستان له صرف کړی دا شاید افریدی خدمات ته پاکستان د پاره او اسپیشلی ګوره لکه ما تاسو څنګه وکړو کتن کو کریټکس یو طرف ته
دغه پرفارمنس والے سره ل پشاور زلمی د پیخور زلمی نه لو بول اغه یو طرف ته سیس دی بٹ سٹار دی اغه نه نه زین کار کشن کو ز ډیر وامه چې سٹار نه دی نو خلق وای چې داسې لګیا دی ٹھیک ده او زه ویلم نشم زما دومره دغه نشته چې زه شاید افریدی والے سره خبر وکم ٹھیک ده کدونګه اغه لچ کوم ٹریبیوٹ ورکړ دی ایوی ٹی چینل طرف نه اغه تاسو ګور تاسو به من جوړ کې مونږ به من جوړ کو خو ګوره خپکیږي ورته نه ها او ګوره پاکستان کپتان شاہد خان آفریدی کی شکستوں کا سلسلہ دراز ہوتا جا رہا ہے بھارت کے خلاف حالیہ شکست کے بعد ان کے ہارے گئے میچوں کی تعداد 19 ہو گئی آفریدی تو آج سے کتنے سال پہلے ختم ٹیم میں ہی نہیں آتا جس آدمی کا پتہ ہی نہیں ہے یہ کیا کرے گا وہ پاکستان کے لیے کھیل رہے ہیں جو ہے یہ صرف اسپانسرز کی وجہ سے کھیل رہی ہے کوئی اپنا شیمپو کا کوئی ہے کوئی کسی سوڈا کا ہے کوئی کسی چیز کا ہے اور ڈان لائن جو کپتان بننے کے قابل ہو جس کی اپنی صلاحیتیں ہوں کہ وہ یعنی ہمارا تو کپتان ہمیشہ ایسا ہوتا ہے جو خود ٹیم میں ہونے کے قابل نہیں ہوتا فیدی آپ کا ٹی ٹوینٹی کا ایک میچ اور کوئی نہیں ہے کبھی اچھی ہوتی کبھی اچھی نہیں ہوتی شاہد افریدی کو ہم نے کپتان بنایا ہے اور وہ کپتان شاہد افریدی از کیپٹن آف پاکستان ٹیم ان ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ ہی نیڈز آل دا سپورٹ ٹھیک ہے پرفارمنس نہیں ہوئی ہی از اے بولر ہو کین بیٹ جب چل جائے تو پاکستان کو جتا دیتا ہے دو سال پہلے اس نے ایشیا کپ جتایا تو میں شاہد افریدی ہو رہا تھا اب سڈنلی آپ نے اسی شاہد افریدی کو نیچے لے آیا یہ تو زیادتی ہے بیچارے کے ساتھ وہ ہمارا کپتان ہے ہم اس کو اتنی رسپیکٹ دینی چاہیے جتنی باقی دنیا کے کپتانوں کو رسپیکٹ دینا داو جی شاہد افریدی چتا سو کتو او لکه داغه بیٹنگ داغه بولنگ داغه فیلڈنگ لکه یو جنرل آل راؤنڈر تاسو ته ویل شي لکه پاکستان چې نه بل آل راؤنڈر په پاکستان داسې مینام نشي چې څنګه کمپلیټ پیکیج او شاہد افریدی او زه به خامخا لاله طرف ته لغړم لاله په خامخا خبرې کول غواړي کامل لکه صرف د پاکستان د پارانا دا یو میگا سٹار او ورلد منلو افریدی داسې اننګز کړی چې هر سړی ته متاثر شوی دی لکه هغه ټیلنٹ کې او یو دې کې سکمنو لکه کو یو د کرکټ خو یو خلا خو د کرکټ نه لاړه غوته وی چې لیگز کې لیگز بیا غرنګ خوند نه کې چې څنګه یو نېشنل تلو بکې او بالکل لکه زویم چې دې ټایم بکار د کرکټ چې سمره کرکټ ران دی ا به ټول خفای په دې باندې ټیک د پلیئر خو زی خامخا ټول عمر خو پلیئر نشي پاتې کېده خو حقیقت خبره چې افریدی د پاکستان د پاره ډیر صرف کړی دی او غیر د پاره سمره ډیبیوټ هم ورکې نو هغه به کم وی بالکل حق جوړیږي عمران خان بالکل کامل بھائی منگا چھ مخکم شو کی ویل چیئر آغا صرف دا پاکستان سٹار نو آغا ٹور دنیا سٹار آغا اچھا منو دے دے نو منگا نہ چھ ڈیر دنیا بس خپائی خو بس یو زل بخام آخا چھ کم دے ریٹائرمنٹ آغستو ٹھیک شو بس دائی خپل زان تے بے کتی دی خپل مشرانو سر مشورہ کری او بس دائی ٹیم و بس دا دی پوری دا آغا کرکٹ اللہ لکلے ہو او وہ ساغا چھ کم دے نو پاونڈیشن طرف تا لگا دی دغه طرف ته ډیر زیات توجه ورکړی ده دم ډیر غټ یو کار دی چې لکه ته داسې خلکو هیلپ کوي نو دا ډیر کم خلک کوي او افریدی کې هغه شی شته دی چې هغه وکړو دغه کړو
زخپل چې کم دی په انګلند کې فاونډیشن کم دغه واغې ته زدلم نو د انګلند خلکو چې د فاونډیشن لپاره سونه دغه کړی نو ما ته پته ولګي چې یار د شاید به سونه شهرت دی په دنیا کې صرف په پاکستان کې نه په ټوله دنیا کې دغه سونه شهرت دی ما غش پروګرام خپل هدف کړی زوی نه کړی وم ټیک شو زمون ټیسټ سیریز نو ما ته هغې نه پته لګېده چې د ده سونه شهرت دی او د ده چې کوم معذوره خلک دي یا کوم ځای کې سهولیت نشته هغو دپاره دی څه کول غواړي نو ډېر یو ښه طرف ته روان دی او بس لاله خبره چې مس کوې خو ټول مونږ ټول یې مس کوو ټول پاکستان به مس کوو چې پاکستان نه ډېر زیات خوشحالیانې ورکړي دي ډېر عزت یې ورکړی دی او بس الله دې وکړي چې مونږ ته نور داسې شاهد افریدي میلاو شي پاکستان ټیم کې پلیرز به میلاو شي پیره شاهد افریدي بل به نه راځي او الله دې کړي چې را شي بالکل مونږ ته په کار هم دی شاهد افریدي غوندې پلیر خو چې بس لږ ډکس کمی اسیم ډکس کم په کار دي اور ڈکس کو ډیر کم پکار دی ډیر کم پکار دی کنسیسټنٹ پلیئر پکار دی اها خود شاید خپل یو شخصیت د سره کاغه چې کول یا کا صفر کول ای باوجود اغستان خوخته زمان خوخته دار معشوم خوخته دار بوډا خوخته نو دا ټول نغټه خبرې د چا په ځړه کې زی جوړول رنجونه خو ډیر خلکو کړی دی لزره انزمام کړی دی خو هغه دومره خلک نه ګوري د دې شپږ زره رنز وی په انټرنیشنل کرکټ کې خو خلک دا زیات ګوري ځکه یاره چې مور او پلار هم ماشوم ته غوسه کوي ته به داسې شاید افریدي شوی وي که نه هغوی چې لا بیرته په لاس کې نیولي وي بال د ځان سره کې ټولو لکه په بېزتۍ کې هم د دې نوم راځي او په کارنامه کې هم د دې نوم راځي په دواړو فارمز کې هم دا سړی چې دی د خلکو خوښ دی بالکل خوښ دی دې کې شک نشته او کتونکو میچ کراوډ پولر دی کراوډ پولر چرته هم چلار شي نو ورته خلک دې سره نوم پسې راځي او بس هر څه چې تاسو خبره وکړه دلته کې اسلامي کالج باندې یو ایونټ او شاید افریدي چې څنګه ګراوند ته راغی نو دا چار چاپیره اسلامي کالج نه خلک تاو اسلامي کالج نه او چې څنګه شاید افریدي منځ پچ تر اور رسیدو هغه ټوله دنیا بیا نه سکیورټی کته او نه چې نو خلک کتل او نه ارګنایزرز کتل او رامنډا زبر پوه شي نو موږ هم په ویسته او هم په ویسته چې روز دلته کې وزیرو خیر نشته معاملې خرابې ګلګه میرا د بازار سره طریقې دا خو موږ د ټول لکه اوس کې عمران یو زیت لاړ شي آل دو چې دا صرف ټیسټ کوي ټي 20 نه کوي نو د دیم دومره فالوورز دي چې ته به دا به په خپل ځان سان تل مشکل شي لکه زموږ اری یو کس چې دی کرکټ لور دی او د خپل پلیز لورز دي هغه شاید خو از ا بیگ نیم ټیک شو عمران اوس اپ کمینګ الکانو کې دی ټی 20 کم کړل دی به وجود د فالوورز ډیر دي د عمر ګل دا لکه اوس د سې ډیر الکان ز تاسو رضوان خلل شه افتخار په ګین کې شپږو میچز کړی افتخار چرته لاړ شي نو په یو ګنټه کې چلے دا غزای نشي وته نو شاید خو به حقیقت کې شاید عمران کله عمران خان کله کرکټ پر خدا غو وسه پورې د عمران پټه کې چې دغه کله جلسوي نو ټولو همدا شو کې زه دې ورسه سیلفی وباسم نو دسه خو نورم سیلبریټ شم سیلفی نو باسم خو را دل سټین کوم ځان مې رسولي او ګور لګا کامل چې چان مې ورلد کپ په انډیا کې او دی یو کمیټري تراغله خو صرف د ګراوند پورې لاړو او خلکو چې څومره یو حل جوړ کو نه ځکه زم چې د پلیئر سره کمی دا بارډر ماډر نه وي چې دا دی زیره بس هغه خپل لورز خلک ور سره مینا کوي اوس کو ډیر خلک وي ټندولکر مینه دا خو کرکټر به کلم دونه وي کو ویرات کولی نه دا خو سوق بم دونه وي سوق بدن چې عمران مې بدی شي هغه خپل معاملې خپل طرف ته خو چرته چې سپورتس لورز هغه ورته دومره مینا کوي نه نه پس بم ور سره مینا کوي هلا انډین کرکټرز وې کنه و چې مونږ به سمرم سټایل وکړو مونږ به سمرم په خټو کې کومنځو دا کبیل دی په لیو دا کبیل دی په لیو کله سمرم په خټو کې کومنځو والا خو مونږ به عمران خان چمتو نشو رسېږي بس سم په سمرم غټه خبره ده شهرو خان هم ویلي کنه چې غزه ډېر هم دغه شم خو شاید په شهرت ته نشم رسېږي دې بالکل صحیح ویلي دي بالکل نشه رسېږي اشنا یو د دمې وخت د ما اخلو او بیا راځو په میچ باندې خبرې کوو ویلکم بیک کتونکو تاسو ګورې پروگرام کیچ اٹ او د میچ پوزیشن باندې تاسو ویل غواړم 96 فور 5 14 باندې بلکې 100 ډېر زبردست چوکا ورکړه چا عمر اکمل څنګه ټچ کړي 175 سټرایک ریټ سره لګیا دی لالانو کول شي هغه بالکل کیپیبل پلیئر دی بالکل چې په وکټ ولاړی اور زی پورا لوبو کو دا ولاړی میچ به خپ آرام وګټي لکه لالا پوس په داسې پلیئرز ولاړ دي چې 4873 4873 رنز دي
ٹی ٹوینٹی کریئر کے 121 میچز کے ٹھیک شو 221 میچز کے چھ 115 ہائیسٹ تھی دا عمر اکمل بارہ کے خبر کم اور بل چکم پلیئر وسلم لال دین آغا پہ 117 میچز کے 2000 رنس کری دی اور دا سٹرائک ریٹ دا دوانو بالکل یہ شانتے تھے 130 گرین ایلیٹ نا زبردست پلیئر دی شک پکنی بیسٹ آل راؤنڈر کی راضی دا لک نو دی دا پارا خو لک شک نا لک یو ما دی کہ ایلیٹ کی دا کھالی خزر سر لو باقی خ پورا پورا انرجی سر لو باقی لاسٹ پی ایس ایل کی نا لڑے خ پرفارمنس کی لاسٹ پی ایس ایل کی او اس کا میچ سختی گن دا یو شینه سختی دی شی کا دی ٹیم کی عمر اکمل آؤٹ شو کنا نو بیا زما په خیال شاته د سیسو هټر نشته د چاغرا شو بیا د سټرایک ریټ سره بیٹنګ وکي ولې چې زما په خیال رومان رئیس ورزم پاتې د عرفان مې اور پاتې نه او شاه شاداب الگ چې کوم د غم ډیر اوسټینډینګ باندې ډا ټچ کې لګیا دی نو کا دی ټیم کې پکار لاله خبره صحیح ده ولې چې عمر اکمل لا پکار چې اینډ اف فور فینش کې نو کدی ولاړ خو بیا مې ډیر پیزي فینش کې کدی اوټ شو بیا بل مشکل اسې عمران پرونه مې ته څه خیال لې چې لکشان دي کتون کو بالکل اګه تا وړي نه بالکل کتون کو بیگانه میچ کم شیو راځي هغه ګورو او پای باندې لګې شان دي خبرې کو بیا a little bit of flight early and it's jumped all over. That's nice. He's played the field there. He really has played the field. Hello. That's out. As we see it hoisted in, Gonski! Down the track, has he got enough of it? Oh, hang on! And it's Morgan. That's gone up in the air. That's big. As big as Ian Bishop. Up in the air. This should be taken. Yes, safely done. It's Sohaib Maqsood. Yeah, it's a good shot. Really does hit it well straight back. Majestic. This is high quality batting. And finds the gap. That is great batting and a wonderful innings. He gets to his 50 also. Can't bowl here. Or can you? Oh, you can if you're Ravi B. Peach. Sanders has gone up. Then so's the finger. Talk about a brilliant piece of bowling. Oh, how did that miss off pole? Going upstairs for a nick and given. Alim Dar, another late decision. A little bit like this, has he got enough? I don't think he has. Morgan perishes. He's lofted this. I don't think there's enough on it. Not when he's underneath it. Pollard. Goes big on this occasion. Is it going to be cleared? No, it's not. Ravi B once again in the action. What's he got? He's got a lot. Make it 32 off 15. That's gone for six. Oh no! Oh, Alan Wilkins! He's got a direct line! New ball needed! Oh, how unlucky is that? Straight into the big muscular chest! Oh, top class bowling! Top class bowling from Usman Chinwari. That's six. That's six. Afridi keeps hopes alive. 50 for him as well. That's gone up in the air. This should be out. Could it be out? Chris Gayle takes the catch. It's got him. Shahid Afridi's out. That's up in the air. Ravi Bopara. Ravi Bopara. Ravi Bopara. Again, his fourth catch of the innings. Take a bow, Usama Mir. شاید افریدی بیٹنگ خو بالکل پای کی خوش شک نشته چې سمه زبردست بیٹنگ هغه کړی دی خو اسامه میر چې کم بولینګ کړی دی نو زه به په هغې باندې خبرې زیات کول غواړم ځکه چې شاید افریدی خو
ریٹائرمنٹ واسو کریئر الاڑو ختم شو ٹھیک شو لکه انٹرنیشنل کریئر بارے کی خبر کوم خو اسامہ میر لالا را روان دی خیره هیڅ شک به گنش کامل لکه دام خو کمپلیټ پیکیج دی دا به وختي راغلی وي دا به وختي راغلی خو دې سه فټنس ایشوز راغو گیندا په ټو اردم کې او پین کې بالکل بار شو نو بالکل ا سیریس ٹیلنٹ دی او بالکل بل کامل لکه پلیئر پل ځان باندې ڈیپینڈ کوي چې اوس ځان څومره فټ ساتي کیو پلیئر اف دی سیزن هغه ورک اوټونه کې هغه خواري زاریونه کې نو خامخا لی ڈاؤن کیږي اوس کو دی اوس ناز دی د انتظار کوي چې زب ما برازي به پاسې کوم نه دی اوس پل شیډول پل جوړ کړی دی پوه پروفیشنل دی دی به خپل سیستم خپله جوړوي خپله به ټایم هم باسي دا چینل ته هم ټایم وباسي خو هغه ټایم یې خپل وښکلی دی سهار ټریننګ دپاره بیا ماښام ټریننګ دپاره نور سړی فټ سه کامل زه به یو د سلیکشن حوالې سره زه خبر وکړم لکه دلته فضل اکبر هم لګیا و سوري شبیر لیدل غوستو بورډ والا چې شبیر وګورئ تاسو چې څنګه بولر دی نو کرکټ بورډ ورته هغه وخت کې کرکټ بورډ ورته رولیږلو سلیکټر یې سرفراز و زما خیال یې رولیږلو پېښور ته چې پېښور ته یې رولیږلو نو هغه شبیر بزی پاتې وی فضل اکبر پې کو چې داسې دي دا خو نو داسې کې پلیئر ساته روزي لکه د دوی یو کزنو د عمران دي یو کزنو برکي چې هغه ما خیال یې ډېر لوی های پوسټ باندې مو نو ماته یا چې زموږ د ټرافي میچ و کراچۍ کې ټرافي میچ و زموږ یو بیګ یې اوچت کړی او یو دوربین ورسره او بداسې یو حساب کتاب یې ځان ساتلی و لاړو په ټاپ باندې کېناستلو نو هغه به یو پلیئر به بورته معلوم شو چې دا پلیئر نو هغه به بیا فزیکلي خپله لیدو فزیکلي به لیدو نو بیا به کلیئر کړو چې هغه واقعي دا لږ د دې کې ور یو هغه د پاکستان کپتان هم پاتې برقي خبره زه کوم د پاکستان کپتان هم پاتې شوی دی نو هغه بیا سلیکشن کې د کرکټ بورډ چیرمین هم پاتې شوی دی د پېښور ټیم هم کپتان پاتې شوی دی په خوا چرته نو داسې خلک به وو لیجنډس به وو نو چې دوی به پلیئر ته خپله یو نظر ولیدل نو دا به کلیئر کړو چې یاره واقعي دا کیپیبل دی نو نن سبا مو سلیکشن ټول په شیټس باندې کوو دی رنس کړي دي آؤټ کړي دي دا به نه ګورو چې په کم کنډیشنز کې رنس کړي دي هغې په کم کنډیشن کې آؤټ کړي دي نو دغه سیزونه ډېر میټر کوي نو داسې پلیئر ستاته به میلاویږي خو چې دا د کم لږ روزي لږ هارډ ورک وکړي اسم شعیب ملک هم پرون چې دا کم میچ ګټلی شوی دی په دې کې 40-50% لاسته شعیب ملک ته چې کم زبردست بیټنګ کړی دی اینڈ کے بشا سکور 170 پلس لاڑو کنا ادروائز سیمی او شاید افریدی جی کم بیٹنگ کڑے دینو لکا آگئی کے دا 150 خو خپا سانا ہوئی چیز کوری شو کریس نو سب اویل غوالی دا آگئی والے سارا لیکن شویب ملک یو لئے پرفارمر دے غٹ پرفارمر دے پاکستان تے ڈیر سرف کڑے دے دا میچ لکھتا سو دا ہوئی دی دو کسانو نو جو سنگا میچ پوزیشن ہو اگر انکے با میچ لو لگ رنز وے نو نور با سخت میچ کے دلو دا دازنٹ مین چھے بھئی 170 روشو دا دی اننگز دا 150 وکټ په لګ په نور خبال کې ده نور به زیات افورت ونه چې سمره زیات رنز وشي نو لګ فیلډینګ سایډ لګ ریلیکس وی دا نه ده چې بای 180 وکي او هغه باغره سم د انګلیش پلیئرز یا استرالین سیدی هغه دا میټر نه کوي هغه که 200 وی هغه ماغه لو وکي او که 50 وی ماغه لو خو زمونږ خپل پاکستانی خبره کوم چې مونږه ماحول سره چلیګو که سخت لګ رنز وی نو ټول ډیر ټایټ میچ کوي او چې لګ ډیر هغه شینو کته ډیرم هغه کې ځان ټایټ کېم نو بیا هم ته ریلیکس شې ته رنز درنه کیږي شعیب ملک اننګس زبردست اننګس هغه میچ جوړولو اننګس لکه چې کم ټایم باندې هغه کم رنز وکړو نو هغه چې دی دا میچ کافی جوړ کو بیا دا آؤٹ کېدل اسامه میر باندې دومره ټرسٹ کول دم غټه خبره ده یو جنګسټر اسیم تا پرون کتلی چې عماد وسیم ته واپس آواز کو امیر ورغې عماد وسیم ته آواز کو څنګه کار ته عمده آیډیا ورکړه چې په اسامه میر باندې یقین مه کوه دی ینګ دی ټیک شو انټرنیشنل ایکسپوژر یې نشته لوی پلیئرز ته بالینګ نه دی کړی بال عماد وسیم له ورکا عماد وسیم راغی بال واغسو څنګه کار ته بیا بال واغسو او بیا دوباره چې نو سم امیر له بال ورکا اصل کی کتا ل خیال کری چې کله کیچ شو 18 تو ورکه نو عثمان او غختو چې زدا لاست اور نکول غړب زبا دا سیکنډ لاست وکم لکه چار چا باندې یو پریشر وی غټ میچ ته په دې باندې پلیئر جوړیږي مو ختمیږي کنه نو عثمان کدا لاست اور کول نو هغه دومره ماته نخ کانفیډنٹ کاری دو هغه پخپل او غختو چې زبا سیکنډ لاست اور وکم نو لکه عثمان هم ځان سیف کولو د لاست اوور نه ځکه چې شاید غونې کې کس ولاړي نو څوک شاید ته بال کولی شي هسې به ته لګې یریږې به که نه بیا باونډریز دې هم واړې وي او هغې دې نه مخکې دې 50 کړي وي یا په 40s کې دی او امیر غوند بولر له خپل دغه چکی وکړي هغه ته نه سایډ لاین شو یو ایم میچور بولر چې راشي نو دا غټ ټرست او د کپتان څنګه کار علاقه لکه چې دې پروف کړ دا مټه خبره هغه ته ایج دا چې هغه د سټم سره بیهیند ولاړ دی نو هغه ته خپل د سپینر سپاته لګي چې ورایټي چا سره زیاته ده دغه چا سره زیاته ده
او بیا هغه یو دومره لیجنډری پلیئر پاتې شوی دی او سپینر ډیر ښه په هغه پوهېږي چې کوم سپینر څومره اسان دی او کوم مشکل دی او زه بالکل هغه ګوره کامل هغې بال فلیټر بال راځي او تیز راځي تیز بال بدله بالکل افریدي والي هغه سره تیز شي او آوټ آف د باونډري شو زه درته دا وایم نو هغې ټیک ډیسیژن ګوره بالکل صحیح شوی و او باقي ینګسټر دی خو اخر چې د دومره ټورنمنټ کې لوبه کوي خو ټرسټ پې کړی دی هغې ډیلیور کړي دي هغې همیشه ته ګوره اسامه امیر چې کوم دي همیشه ډیلیور کړي دي نو دا دی چې لکه بس ښه کپتان هم دغه ځي کې پته لګي چې هغه څومره اوبو کې عمران د اسامه امیر هغه اوټ شو عمر اکمل ډونټ سی دس ها اور رنز دی 116.4 اور خو سلین راین رالو په پهلا بال باندې 6 وال ما تا دوی نه راین پاتې دی لکه ته حیرانې ما دی دا لا پاتې دی تا ته ما روس عمران دی چې کله راشي کنه نه دا نه ګوري چې ما ته څوک بولینګ کوي څنګه پرېشر کنډیشن دی او یو خو دومره چیل انسان دی لکه نه وته زبا مخ سمایل ګوري او شاداب خان لګیا دی بال کی لګیا دی نو شاداب هم یو خو بولر او بیا راشي یو دسه ټیلنډر او هغه ول دسه ټایم کې 6 ور کو چاغه اینه مخ کی ایو نه کنه دی ولا ورک دی می بولا ورک دی می بولا عمران نو کاملا غته کم دی لیفتی ته خاص کر ډیر ایزی راغی بالکل صحیح الیک بریکر دی شاداب او ناراین ته ډیر ایزی راځي وای چې دا غته دن نه باندې راځي او بونډریزم ډیر وړي دی بل دا ناراین چې کم دی میډ وکټ ما په خیال چې دی خو ته دواړه په میډ وکټ وړي وړي ډیر زیات سترانګ دی نو بالکل بولتا دا خبر وخه چې ډیر چیلنګ راځي دین ټول ډیر چیلنګ دی او هغه په کیندا سي داسي شین را وستو دیو ما یو میچ کوته لاله په ساوث افریقا کې چمپین لیگ میچ او دیو د کلب هغه چې کم لیگ بکی دو او دیو میچ بیل لاله نو دیو ټول په خپل خپل زګونو سملاسته میچ بیل نو چې دیو سملاسته نو چې یو سر راوچتي آل ته بل پرو دجی دې سر خته کی چې بیا ګوري چې میچ بیل له دې کړه او ټول یو ټرست او دوه نو په یو شغل ویلې ولا نه او سمي په کلا داش را وستو چې رور بس ټول اوټ شینو بلاسي نه دا دا انجایمنت دی کنه خو نن دا کې کرکټ داسې شته کامل غنی به اورز په پرفارمنس وکي کنه ما خدای تی ویل چې مون خو خو خیر تا خو نه دی خړې کنه کرکټ ته لایو د ورځې خوشحالي درکې یو میاش بده جړې صحیح خبره نن کتا پانچ اوټ وساله دی ورور 50 60 رن وکړو یو ټول دنیا بدر پسی که یو میچ دی بچاوې که درې دی غټلې مشاهده خو یو میچ دی بچاوې وو بیلو نو بس د بسې بټولو دنیا لګي نو دا چې پکار چې اني ټایم آر ټیم کې سړی چې کم دی بس انجایمنت 24 بال 18 رنز 24 بار ٹھیک دے ریچ کے دے او وکٹ سم 18 بال 24 رن 18 بال 24 رن نو پرابلم اغا 18 بال 24 سی خا پلیئر گرینٹی لیٹ سی ولال دے نو دے دمر کے ویش کولے شی کے بل او سن نارائن مس بیا مو ہم چاغل شان دے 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 میچ پہ خود لگ زیاتے وی پکار دے شدل تن اس دی کا 5 6 رنز کیم نو خ پکلار کولے شی او کنا دل تن زان ہیرو کول وڑی اسے کپتان اخکاری خپل ځای اني لکه کتاب مزبک کپتانی کتلې نو هغه همیشه 212 رنز کې ساوث افریقا را غونډول ټیک شو په 210 رنز کې کېدای شي هلته کې مونږ چې زیمبابوې د 230 کړي کو 220 هم ورته کړي او شین ویلیامز سراته ولاړو او بیا چې هلته کې په کور باندې مخې شه مقصود کې چا کیچ کو ما ته یاد دی 2015 ورکپ چې کوم پای کې دا کپتانی کېدل چې هغه کې بیا شین ویلیامز اوټ شو ډېر زبردست او بیا چې ساوث افریقا کې یاد دي شي هغه مونږ لو ټوټل ورکړي او چې بي ډي ویلیر چې دین سویل خان اخر کې اوټ کوغه میچ رانه غټو الموسټ لګیا وګا نه نو مزبخو مشهور دته ده پاره نه نو هغه یو کول هډ سره ده ډېر ښه سوچ سره لګي او ډېر ښه پلان سره لګي نو دا یو څه پوره چې د کامیابی راز ده نو هغه مدا ده دا غیغه طریقہ دا غیغه الکانو باندې ټرست هغه وجنه دا ګینی امدا پلیئرز وی بل سره شینو بیا پینیک امدا پلیئرز چې بیا کله زمونږ ون ډے کپتان سره شي ازر علی شرانو بیا یې سم لکه غزر علی چرته دی ماغه بالکل سین نام اور دے او کامل لا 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 بابا خبر کو خبر به تقبل به نه خو دا بتلا ته وی ته زه ته دغه مان په پروگرام نه پہله دا مې زه به نه نظر لی باندې ډیر خبر بالکل بچار سریزن بس ټیم جوړول والا خپې مزه دې فارمیټ کې دا غي زین جوړیږي کامل سٹریټ فارورډ خبر په کار دا دغه فارمیټ کې زین جوړیږي بل کپتان سره لالا بيخي سرلن کې دلم زیاتې دي کامل بول 97 کې مو یو ون ډے ټورنمنټ کولو ون ڈے ٹورنامنٹ ہو اور دے مزبا یو زوم یو اسپنر او بولنگ ورته کول او شاٹ هدل تنه دی داسه غسر سنگل کو نو ما یار دا خو لوی پلیئر دا خو ورکوټ 97 خبر ته زکوما نو هغه نه پس مزبا بیا ډیر سیزنونه ټاپ کو ډیر دغه کو اخر دی پر راغو چې کیټونه لړ لړ کو خو قسمت کې دا غي کرکټ او خدای ورته لیکلی و هم دا یار دوست ورته ملاو شو ته ته کرکټ پر ته ټول ژوندم دا کرکټ دی
خدای ولا کپتانیم ورکو عزتیم ولا ورکو ارسه ولا ورکو خو ګوره د عزت قابل پدې ده چې تا د هغې اګینسټ وسه الیګیشن نه یې اورېدلې نور تنقید خو کیږي او کپتانی خو کا بده وکا سلو لوبو کا تیزه لوبو کا دا خو یو جدا خبره ده خو د پاکستان د بیزتی باعث نه جوړ نه ځکه د دې خلکو زه عزت پدې شي کوم د افریدیم پدې کوم چې لکه ټیک دا یو وړې نیمه خبرې شو خو دغه باعث بنی راغلی چې د پاکستان نوم به عزت کړي نو د دې پلیرانو زه خو پدې کې یو شی باندې ډیر زیات قدر کوم چې چرته دومره یاره تره وي هغه ځکه د پاک ګوره عمر ګل وګوره ته یونس خان وګوره سپیشلی لکه ډیر داسې نومونه دي اجمل وګوره رزاق وګوره لکه دوی اگینست به تا داسې الیګیشن نه ښکاري چې اوسه پورې سر خبرې نه ده او دې کې خو ګوره لکه کم تره مصباح کم وخت کپتانی واغشته څه حالات وو او هغې نه پس ټیم یې راوخ کړلو ډېر څیزونه به ته کریټکس خو دا کاري شي هغه به تنقید کوي خو د هغې مقصد دا نه چې ته به خامخا تنقید کوي چې چېرته هغې ته ښې کړي د هغې ښه وینا هم په کاره ده نو پاکستان چې کوم حالات نو هغې کرکټ اوچت کړی و نو هغې ته بالکل د عزت قابل دی او ډېر لکه پاکستان کرکټ یې ډېر ښه طریقې سره صرف کړی دی عمران 14 بالز 14 رنز الیټ او سنیل نارائن په کریس باندې سمی بالینګ راغی او یو اکسپینسیو اوور چې دی نو هغه ثابته شو چې دنه لس رنز یې ورکړي دي او 15 باله شوي دي اقسم دې کنه لکه چې ان او اوټ هم د دې د وجه نه خو دې کله ان کی کله ورکی صفات یې 14 بال 14 رنز 4 وکټ هم پاتې دي بس هغه دوه چکونه شي خراب شو کنه هغه نارائن چې کوم دی راغی سره دراتلو سره دوه چکی واله پرشر الټا په اسلام آباد شو نو بیا کته ډیر هم کوشش وکي خو چې تا پرشر پتا باندې راغی نو بیا ته ډیر خبر نیم کې ناغم چوکه کې ورته پرشر داسې شي چې په کوم ټیم هم راغی هغه نو بیا اعصاب دغه شي خطای نو دا اوس په لاهور باندې مثال کې دغه دوه بالې مې شي مې عمر اکمل اوټ شو مې نو کې دی چې بیا بل ورم چې کوم داسې خوش هغه دوه چوکو سره دغه ورل داسې دغه شو کان پرنس داسې راغی چې اوس په سمي باندې شارټ وي پیرپان باندې وموي نو میچ خود ما په خاطر فینش ته لاهور سایت ته نو اصل کې دی دی اور کې چې دی یو چوکا د بای لګیدل نو هغه کې خود سمي قصور نه شو کنه سمي خو خپل طرف نه یو خبال او کوم کټ کیپر نه یا چې سم مونږ خو لایو نه ګورو لګي خو چې کم مونږ ته رپورت نو هغه 5 4 رنز بای جوړ شي وي نو هغه وجنم چې دی هغه بال ټو بال ترالو دا خبرې کنه چې کله دا پریشر شي یا چې قسمت بل ټیم تر تلاټ شي کنه نو بیا د وکټ کیپر په خپل کې باندې زی نو بس لکه یو داسې دغه جوړ شي کنه لکه کن سچویشن داسې جوړ شي اوس سم سبب لکه میچ کې دغه راتل شي رومان رئیس راشي ټیک شو دغه سره سلو ونیم دی ټیک شو یو کلاړی اوټ کی نو میچ لاس واپس راتل شي یار بار رنز بار بال زما په خیر لاست وکټ ونه بیا ستا دا چانس په زو اخلم خو په دې هغه کې چې دا کم چې دا کالیبر خلکان لګی دی یا شاتر روان دی نو دا بار بال بار رنز په ډیر زیاتې وی چې ونه شي زما په خیال چې داسې بس نه کې درې بال به پاتې میچ په ختم شي لا ټیک وای سی وی لکه میچ وګوري فزیکلی خو سپاتې نه دی اوس ور وکړ زی وکټ نیم ویرم بیا هم ویلې وی خو زما په خیال چې کلندر به دا وین کی وین بکی بالکل خود آرام سر به وین کی عمران تو خپل سټیټمنټ کې سبد الله اورا لري لاست اور ته وځي خام خبر چې رومان رئیس ور پاتې نو هغه دې ته نه رومان رئیس ختم ها رومان رئیس ختم دی اوس چا ور پاتې دی دا یو ور د سمی پاتې دی او شاداب خان هم چې 4 ور 28 رنز دو وکړ دا به عرفان عرفان به ور پاتې عرفان پاتې دی نو عرفان خو شاداب خان 4 ور 28 رنز دو وکړ سه رنز هم کړی اسه لالا عرفان بولینګ دی یک چې دی یو دو درې شاټ کړل نو ور پاتې لګینا دا مې لا ایسم نشي کی ایسم نکیږي بس زما سره چې 12 رنز 12 بال 12 رنز زما ګیسټ او پینل دوه نه پدې ییګری دي چې هغه چې یار باس نو نو مور اسلام آباد یونایټډ وینر چې دین هغه بل لاهور قلندر دي سبا به ان شاء الله ټورنمنت ټاپ سکورر ټاپ وکټ ټیکر ډیشو او بیسټ کیچز او چې کوم نور داسې سیزونې د اوسه پر ټورنمنت کې شي چې سبا هم سره بریک او کالز به ان شاء الله لو سبا ان شاء الله دا خیر سره سبا زموږ د پلانز دي بس ګیټ ریډي فار ټومارو شو ان شاء الله موږ لرا کې اجازه د کیچ سره مالا وزما گسلا نلا پمان